شیخ ابو حسان صاحب، نن سبا د سوشل میډیا دور دی، او سوشل میډیا کې کزنی فائدمن چیزونه ال تزنی داسې خرابیانې می چې هغه د معاشره د تباہی سبب جوړی شي. نو دې په حواله باندې موږ دا خواهش دي چې تاسو په دې باره کې خبر وکړي چې ځینې خلک اکثره وخت داسې یو خبرې داسې یو شی هغه خلک شیر کوي بېله تحقیقه. نو دې باره کې تاسو موږ مشاهدینو ته صحیح هدایت ورکوئ. محترم شیخ احسان الله صاحب، ډېرې یو ښکلي خبره را مخې ته کړه، او ډېره اهمه مسله چې نن سبا خو د سوشل میډیا دور دی او د دې نه خلاصون نشتی، او هر کور ته او هر جیب ته ننوتی دی. خو مسله هغې کې سلبیات ډېر دي او فواید پکې مشتی، خو هغه سلبیاتو کې یوه خبره هغه دا ده چې بې تحقیقه خبر نشر کول، که هغه دنیاوي دی او که هغه دیني دی. نو دا کار د شریعت په نظر کې او د شریعت په رڼا کې څنګه دی؟ الله سبحانه وتعالی د اسلامي معاشرې لپاره آداب ښوولي دي چې اسلامي معاشره به څنګه، اسلامي ملک به څنګه، اسلامي کورنۍ به څنګه. نو الحمدلله زمونږ شریعت یو خبر هم نه ده پرېښودې، هر خبره واضحه کړې ده، او ښه په ښکلي طریقې سره، ښه په ډېر وضاحت سره واضحه کړې ده. یو ادب چې الله د اسلامي معاشرې لپاره ښوولی دی هغه دا چې کله تاسو ته یو خبر راورسي، نو بغیر د تحقیقه به هغه خبر مخې ته نه رسوي. الله سبحانه وتعالی په سورة الحجرات کې وایي: یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. کله چې یو فاسق انسان تاسو ته یو خبر راورسي، فتبینوا، ښه د دې خبرې وضاحت طلب کوي، ښه تحقیق وکوي، ښه پسې وګرځي، ښه دا خبره چاڼ کوي. د هغې نه بعد که دا خبره ثابته شوه چې شتي، بیا نشر کړه، بیان یې کړه. که ثابته شوه چې نه نه دي، بس بیا پرېږده. ان تصیبوا قوما بجهاله، داسې نه چې د دې خبر د لاسه چې ته نشر کړې مسلمانانو ته نقصان ونه رسي، داسې نه ستا دنیا پې خراب نه شي، داسې نه چې ستا آخرت پې تباه نه شي. که دا خبر دنیاوي او که دا خبر دینی، او دنیاوي اخبارو ته ګوره، په دې فیسبوک کې اکثر به تاسو وینئ چې خبر به نشر کړی پلاني ملک کې دا چلو شو، په پاکستان کې دا وشو، افغانستان کې دا وشو، سعودي عرب کې دا وشو، دغه وشو. خو دې خبر مصدر څه دی؟ مصدر یې نه دی معلوم، چا دا خبره کړې ده هغې پته نه لګي. خو اسې په مسلمانانو کې یو شور به جوړ کړي، مسلمانانو کې به یو یره راولي، مسلمانانو هغه سوچ او غم فکر هغه به ښه ډېر کړي، صرف د دې دپاره چې د ده د صفحې هغه لایکس ډېر شي، د ده د صفحې مطابعین ډېر شي، د هغې دپاره به ده یو طریقه شروع کړي. خو بیا چې دا خبر دیني، بیا خو طبعي ښه ډېره ده، ځکه چې نقصان د دنیا هم دی، نقصان د آخرت هم دی. حدیث به نشر کړی، بس حدیث یو تل پاس لیکلی او لاندې به خبرې لیکلی، اوس دا پته نه شي چې دا خبره په رښتیا په حدیث کې راغلې ده او که نه ده. خو ده ولیدو په فیسبوک کې، په واټساپ باندې، په ټویټر کې، په یوزی کې، بلزی کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نے فرمایا، او بس لاندې یو خبرې لیکلی که دا خبره هغه کړې ده که نه ده کړې، اوس درې ته پوه شو. که خو اکثر به پکې لیکلي وي حضرت علی کرم الله وجهه نے فرمایا، بس خبره ده په علي رضوان پسې تپاو نشر کوي. د دې خبرو تحقیق پکار دی. میسج به ولیږي وي دومره پیرې لا اله الا الله ووایه، او که دا دې لسو کسانو ته ولیږل رزق به دې پراخه شي، او که دا دې ونه لیږل نو دا د نقصانات به در ورسي. چا ویلې دا خبره؟ چا کړې دا خبره؟ په قرآن کې راغلی ده، په حدیث کې راغلی ده چې دسې کوه او دسې نشر کوه. میسج به وکړي وي نن د جمعې شپه ده او زمونږ اراده ده چې یو لاک پیرې درود ووایو په رسول سلم باندې. میسج مخکې نشر کړه، او که مخکې دې نشر نه کړو نو په الله به دې ایمان نه او په آخرت به دې ایمان نه. داسې خبره شو، بعض یو پوسټو کې بیا لاندې ورته ولیکي په آخره کې وي شیطان به دې تې منع کوي، شیطان به دې منع کوي د شیر کولو نه، خو ته تې منع نه شي، ته به شیر کې. دا خبرې زموږ په شریعت کې نشتی. یو خو تا چې راکم پوسټ نشر کړی دی، د دې څه حقیقت ته یوه دویمه خبره دا ده، که چېرته دا پوسټ ته حقیقي مي او تحقیقي خبرې، آیا په شریعت کې دا شتي چې یو سړی باندې دا خبره داسې لازمول که په الله او په آخرت ایمان زما پوسټ په نشر کې ده چې ته په شریعت کې راغلی په دې طریقې سره؟ نو ډېر تحقیق پکار دی په خبرو نشرولو کې او په حدیثونو نشرولو کې. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وي: ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. د دې سترګو به الله تپوس کوي، د دې غوږونو به الله تپوس کوي، د دې ژبې به الله تپوس کوي، د هر څه باره کې به زموږ نه تپوس کوي. وقفوهم انهم مسؤولون. الله په قرآن کې وي قیامت پر ورځ به الله ملائکو ته وي چې ودروي دا خلک، زه به دوی نه تپوسونه کوم. دا نه چې تاسو شی نشر کو قصه ختمه شوه، د دې ټولو ذمه واري په تا باندې ده.
قیامت پورز بتانه دي ته پوس کی نو زمو ټول رونو او خیندو ته د دې مبارک چینل نه دا پیغام دی چې سم نشر کوي کغه دنیوي او کغه دینی د ډیر تحقیق نه بعد چې کله پته ولګي چې دا خبره برابر ده مصدر معلوم شي حقيقي خبره ده د مسلمانانو لپاره فائدہ من خبره ده نو دا غي نشر کول به جایز دي او کدغه پکینې نو دا غي نشر کول هغه بیا ندی پکار. والله اعلم وصلی الله علی نبینا محمد.